آدم د ټولو انسانانو پلار و. دا حکم هغه ته شوی و چې هغه باید د ښو او بدو د ونې میوه ونه خوري. کله چې آدم او هوا هغه میوه وخوړله، نو سمدستي د شرم احساس وکړو او پوه شول چې دا د دوی د انتخاب تاثیر دی. نو د هغوی دواړو سترګې پرانیستل شوې او پوه شول چې هغوی برمن دي. هغوی د مڼو د پاڼو څخه خپل ځان ته کالي جوړ کړل. یو د ناخوښۍ شرم د هغوی بدن ونیولو، هغوی ناپاکه احساس کولو، هم دننه او هم د باندې ګناه شرم راوستلو. مخکې له دې نه چې آدم او هوا د خدای حکم مات کړي، هغوی د خدای سره ول او د هغه په حضور کې هیڅ د شرم احساس نه کاوه. هغوی خوشحاله ول چې د خپل مالک سره دي او د هغه ملګري واوسي. خو کله چې منې شوې میوه وخوړه، هغوی د شرم احساس پیدا کړ. شرم د شرافت ځای ونیو. هغوی غوښتل چې دا شرم د ونو پر پاڼو پټ کړي، خو هغو نشو کولی چې دا شرم پټ کړي. هغوی ناچاره شول چې د دې ګناه څخه ځان خلاص کړي. هغوی ناچاره ول چې بیا هماغه شرافت خپل ځان ته راوګرځوي. دا د غرمې وخت و. په نږدې وخت کې به د دوی مهربانه مالک د دوی لیدنه وکړي. هغوی په دې فکر ول چې په دې حالات کې څنګه د هغه سره ملاقات وکړي، هغه به دوی ته څه ووایي او هغوی به هغه ته څه ووایي.